السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. زه باسط خان. لاک ډاون دی او کور کې ډېر زیات بور شوي نو ما نن به چکر ولګو ابشار ته. مایار کې یو ابشار دی خادغزو سیټ ته لور دیر کې ډېر زیات مشهور ابشار دی. ډېر زیات خلک ورته راځي نو ما نن به هلته چکر ولګو. نو تاسو راسره هم راځئ د ابشار د چکر په تاسو هم انجوای کړم. راځئ. لاره ډېره زیاته ورانه ده ابشار ته خو بس نیمې ته راورسېدو. بس لږه غوندې لار پاتې ده نو راځئ. ډېر زبردست ابشار دی. زما خو ډېر زیات خوښ شو. یاره دې ابشار باره کې به دا وایو چې هسټري خو دبده نشته ځکه چې دا نزول کتل دونګه فرست ټایم راغلو او نور خبر به دا وکړو چې د خلکو مې اورېدلي دي چې دا ابشار چې دا کله باران سیوای باران موسم ګډک سیوای نور عام باران موسم دی نو عام ورځو کې دا څه کېږي دا ختمېږي دا مطلب نه وي. بیا دې کې دا چې دې کې لاندې یو جیل دی یو ورکوټی شان جیل دی نو پکې میان هم ډېر سیوا دي. بلکل میان هم سیوا دي. ډېر غټ غټ خو نه دي خو سیوا دي پکې ډېر دي پکې. نو که په دې کې سره نور میان هم پرېږدي مطلب میان انډي وغیره نو دې کې د میان څخه دا پکې نور سیوا کېدی شي. لاک ډاون دی کور کې تنګ شوی لاک ډاون دی او خو پولیسو نیولي د پول په یو سر کې نو چې کله هغه ته څه بهانه مانه وکړه مې زه بوک سره اخلي او څه بل څه نو چې دې خوا رالو بیا نور پولیس ونیولو نو هغه ته بیا بهانه وکړله بیا هلته هغه ته خو یې مخ ته دغه هم نه راچېل. زما ډېر نږدې ملګرو هم دی په چکر را سره راغلی دی ابداباد یونیورسټي کې د جیولوجي ډپارټمنټ کې دی. محسن خان جیولوجي باره کې ابشار باره کې به څه غواړې؟ جی السلام علیکم. د دې باره کې چې دا یو میټامورفیک راکس دي زموږ درې ټایپ اف کاڼي دي. ستاسو ډېر بیس ملګري به درسره وي چې هغه په د جیولوجي ډپارټمنټ یې نو ته به پته وي درې ټایپ اف کاڼي په دنیا کې سیډیمنټري راک اګنیس راک او میټامورفیک راک. دا ټول چې کوم دی دا زموږ سره میټامورفیک راک دی دا چتراله پوري د دې ځای نه خو خیر مو باندې مطلب چې درګنې رابره شي بس دا غونډه بالکل دا میټامورفیک زون دی د چتراله پوري ٹھیک ده. په دې کې دا ابشار دي چې دلته دی بڑا واټر ټیبل او واټر هډ. واټر ټیبل دي چې لکه څنګه چې زمونږ اوبه چې کوم دي په ځمکه باندې پرتې دغه شیان کې دا صرف په ځمکه نه دي پرتې دننه په ځمکه کې دننه هم دي چې د کاڼو باندې پورس کې په کاڼو کې پورس چې کوم دي کوم د هغې پرمیبیلیټي او د هغې پورس دي د هغې په مینس کې ده نو دغه شیان کې بره چې کوم دی داسې یو واټر ټیبل دی چې د هغه د دې نه بره دی. نو دا دی د مایارو ابشار په کورونو کې چې څوک هم پور شوي دي د لاک ډاون د وجې نه تاسو نو د مایارو ابشار ته ضرور راشئ ځکه چې ډېر زیات زبردست ابشار دی. فرست ټایم ورته رالم خو ډېر زیات مې خوښ شو. ډېر زبردست ابشار دی. که څوک هم تنګ شوي نو تاسو د مایارو ابشار ته ضرور راشئ. کور ته روان یو نو انجوایمنټ وکړو ډېر زبردست یو او غواړو چې کوم نور خلک چې بیا هم دلته راشي او روزي سیر وکړي ځکه چې داسې لکه مشهور شي بیک ول ځای دی نو مزدار ځای دی لکه بیک ول پکې بیس باندې دي څوک ته راځي نه او روډ هم دل بیکاره دي لار هم څه نشته. یاره ډېر زیات وږي شوي ګوره ډېر تنګ دی. خبره دا چې خو په خپله وږی شوی یم په دې خټه کې مګه کار نارې وایي